د پښتون ورور ته مې اختر ته ورولېږله تحفه. ویډیو تر اخره وګورئ پوه به شئ. السلام علیکم. شروع کوم هغه لوی ذات په نوم چې ډېر مهربان او بخشش کولو والا دی. یو ورور ته مې د اختر مبارکي له مطلب تحفه ورولېږله. مال ځان ته پې سپلیم والا 400 دیوالې اور ځان له پې کپړې موګه. نو یو معمولی غوندې ویډیو یې هم جوړه کړې ده. تاسو یې دا ویډیو وګورئ بیا به سره ګپ ولګوو. السلام علیکم برینډینا. له ستا ډېره ډېره مهرباني چې تا د اختر شاپینګ لپاره مونږ ته پیسې راولېږلې. وضو سپلیم اخلو کپړې م اخلو. دا ستاسې نه مونږ ته سپیشل ګفټ دی. ډېره مهرباني. اور بعد کې بیا زو دا وګورئ کپڑے اوس کټ کو ځینو تاسو ته فائدہ اوچته کوئ. ځان ته سپلی اخلو ښایسته غوندې برینډي 400 والې سپلی اخلو. دا زمونږ سپلی واغستې 400 والې برینډي سپلی ډېره ښایسته یې. دا نو ملګرو ما خو دا خبره کړې وه. تاسو به دا ویډیو هم کتلې چېرې زه به تحفې ډالې زه راوړم. او الحمدلله چې څومره پښتانه مونږ ته مینه راکوي نو زه وایمه چې یاره په کار ده چې زه م ولې څه ناڅه تحفه ډالۍ ورکړم. هغه دی د یو روپۍ شی ولې نه زیاتره داسې کسان دي لکه په سوشل میډیا چې مخکې شي او خپل فینس عوام دا ولې کومنټس کوي. نو منې که هغه کومنټس یې لایک کوي نو ماته دا ډېر ځان بد ښکاري چې ماته یو پښتون نور کومنټسونه کوي. زه ولې ریپلی هم ورکړم لایک یې هم کوم. نو مونږ ته پکار دی چې یو بل سپورټ کو مخکې کو. دا مونږ سره تاسو دومره مینه کوئ نو ما ویل زه اوس مطابق په زم ولې چې دا تحفه ډالۍ ورکړم. دا رور ما ډېر ښکلی سپورټ کوي او ما ویل زه دې له به زه تحفه ډالۍ ورکړم. البته ما د فیسبوک نه او د یوټیوب نه اوسه پورې یو ډالر هم چې دی ما خپل جیب ته تی نه دی راړولی. ټیم م پیلېږي نو زه تاسو ته وایم چې انشاءالله تحفې ډالۍ به راځي. نو زر زر چې یو لک سبسکرایب پوره شي بیا خو به انشاءالله آیفون موبایلونه ګفټ کوم. او چې لس زره سبسکرایب پوره شي په یوټیوب کې نو نه بعد به زه بیا انشاءالله هره میاشت تحفه ډالۍ خپلو دی پښتنو وروڼو ته چې دی دا به زه ورکوم. نو بیا دیو کې داسې پښتانه چې وایي چې یاره ما ته فالو کړی په یوټیوب ټیکټاک انسټاګرام کې په ټول پلیټفارم باندې نو زما هغه ګفټ نو هغو ته وایمه چې خفه کېږئ به رانه نه. دا خو قسمت لوبه ده. مطلب یو شل کسان نومونه زه ولیکم په هغې کې قوراندازي وشي او یو کس پکې راوځي نو هغه د قسمت لوبه ده. خو دا خو بهره میاشت راځي. او ستاسو ډېره ډېره زیاته مننه د سپورټ کولو. الله مره له خوشحاله اور آباد ساتئ. مړه مونږ ته پکار دی چې یار زما یو خپل شوق دی دا ویډیو جوړول ویلوګ جوړول. خو هغه شان دی اوس سپورټ نشته په دې یوټیوب کې چیر درې یورپ درې اټلی نه زه بهر وځم او جرمنی ته لاړ شم فرانس نیدرلینډ نورو ملکونو ته هم لاړ شم ویزیټ وکړم. ځکه چې زه دلته کار کوم کار نشم پریښی دی په دې باندې دنیا خرچې راځي. خو زه مړه انشاءالله ټیم بلېږي د الله تعالی مده سره ستاسو مینې سپورټ سره مخکې کیږو یار. او لب یو یار به دغه شان دې مینه کوئ سپورټ کوئ. الله مره له خوشحاله او آباد لري. او زما دا ویډیو د کم ملک نه ګورئ کم ښار نه ګورئ عام راله کومنټس وکړئ. او بس ما له اجازت راکړي وړوکې غوندې کې چې دا ویډیو انفارمیشن مال زه جوړ کړم هغه وروڼو ته زه چې کم کم لبه زه ریپلی ورکوم او کومنټسونه کوي چې زما غږیب او زما غږیب مالزه چې دا زه ولار سه واضح کړم. نو خوشحاله اوسئ آباد اوسئ زنده به ټول مسلمانان او پښتانه. Anybody out there hear me?